دولت په والله که جواره له مې غوښتې یارانو له مې غوښتې وې یارۍ له مې غوښتې او قسم مې دې په خدای وي که مستۍ له مې غوښتې د خپلې میرات مړې غریبۍ له مې غوښتې بېننګه یاره کاش ستا د واده اختیار زما وې جینۍ مې درله نه غوښته جینۍ له مې غوښتې بېننګه یاره کاش ستا د واده اختیار زما وې جینۍ مې درله نه غوښته جینۍ له مې غوښتې د بلا ښکلو نازولی وم زه د بلا ښکلو نازولی وم زه په ماشومتوب کې دومره ښکلی وم حسن دې دانه دانه راټول کړم او سترګو دې دانه وانشیندلی وم حسن دې دانه دانه راټول کړم او سترګو دې دانه وانشیندلی وم ناس وم د شرابو د ولې په جای زه بیګا په خوب کې چرته تلی وم یو څو شعره چې ستا رنګ د دې خلکو سره نه لګي ته جوړې د هورو کلیوالی یې ستا رنګ د دې خلکو سره نه لګي ته جوړې د هورو کلیوالی یې رنګ کې د ګلاب د خاندانه یې خوند کې د کجورو کلیوالی یې تا کې ونه شده لیونو بنګو ما ویل د انګورو کلیوالی یې تا کې ونه شده لیونو بنګو ما ویل د انګورو کلیوالی یې ته خو وړو مچ په پوزه نه پرېږدې ډېره د مغرورو کلیوالی یې د ایمان او د یقین خبرې وکم لاړ شم تورو ته د سپین خبرې وکم په ما هره ورځ الزام د کوپر لګي ځکه هر څومره د دین خبرې وکم ټوله شپه رنګین رنګین خوبونه وینم ټوله ورځ د یو نیازبین خبرې وکم ته زما نرو بریتونو له تاو ورکه زه به ستا په لونګین خبرې وکم ډېره مننه یاد دي شي ما چې به ویل زه تا سره لوبې نه کوم تا به لاسونه کړه خواره ویل به دې زموږ په لار به نه ځې زه به مسکې شانتې شوم ما به ویل ټوکې کوم چې تا به لاس راټول کړه نو ما به منډه کړله ته به دې مور له لاړې تا به دې مور ته ویل ما سره لوبې نه کوي مور به دې قار شو راته ویل به یې ستړې دې کړه ورسره لوبې کوه ته څه پاګل سړی یې چې هغه وخت رایاد کوم ځان سره وجاړم ځان سره و هم وایم منېر رښتیا پاګلو منېر رښتیا پاګل دی ها یو زوړ نظم به درته بل ویمه چې حجر اسود مې ښکل که حجر اسود مې ښکل که د حسن حد مې ښکل که شنې روزې له لاړم شین ګنبد مې ښکل که لاچی لونګه لاړم خبرې څنګه لاړم بغیر احرامه لاړم بغیر له لنګه لاړم چا ویل پیر شوې لاړې چا ویل کافر شوې لاړې چا ویل دروغ دی وې چا ویل رښتیا دی وې ما ویل خوب مې لیده چا ویل دروغ دی وې چا ویل رښتیا دی وې ما ویل خوب مې لیده خلک حیران پاتې شو ویل عجیبه قصه وه دا خو خوږه قصه وه څومره په لنډه یې وکړه څومره اوږده قصه وه بس زه راپاڅېدم هغه میپل مې پرېښود روشان مې ځان سره ویل منېر کپیر نه و خو منېر کپیر نه دی خو منېر کاپیر هم نه دی.